الله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد قال الله تعالى في قرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم صدق الله مولانا العظيم. أما بعد قال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن عبد مناف بن هاشم بن عبد مناف عن عائشة رضي الله عنها أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم تقطع يد في ربع دينار فصاعدا متفق عليه. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قطع مجن قيمته 3 دراهم وفي لفظ ثمنه 3 دراهم. أما بعد صدق النبي الكريم صلى الله عليه وسلم اللهم انزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين آمين يا رب العالمين. زما د ایمان او د کلمې ورونو زما د اسلام ورونو الله تعالی مو سره زما هر نیکي او هر قدم په نیکۍ کې حساب کا او الہ العالمین د دې جمعې په ورځې چې سیده ورځ د ټولې هفتې الله تعالی د دې ټول برکتونه درته نصیب کړي او الہ العالمین مو دې په هغه لار باندې روان کړي په کومه لار باندې چې الله جل جلاله خوشحالېږي. د الله تعالی فرمان په دنیا کې د ټولو انسانانو دپاره دا دی چې انسان باید په خپله لار باندې برابر روان وي او د الله تعالی لار تعقیب کړي نو د انسان خپل سهولت او خپل ارامتیا او خپل امنیت هم په ځای راوړلی شي او د نورو همجنسانو د هغوی امنیت هم کولی شي ځکه چې د دوی پورې کوم امنیت خرابېدل چې د جرمونو او د فحشا او د رذایلو پورې اړه لري جرمونه چې د انسان د بدو عملونو پورې اړه لري هغه په ځمکه کې داسې رازرغونېږي لکه قطبونه چې رازرغونېږي. د ټولو خلکو نه امنیت تختی د ټولو خلکو نه قرار استقرار تختی د هر چا نه کومه یوه شپه او ورځې چې په ارام وي ټوله ارامتیا یې ورته په خوف باندې بدلوي بلکې یو ډېر لوی خیانت او یو ډېره لویه جفا د ټول مخلوق سره د یو فاحش او رذیل انسان لخوا او د یو مجرم او د یو متهم انسان لخوا په ټوله اجتماع کې ټول داسې سلسله روانه وي چې ټول خلک ورته حیران وي. اما الله جل جلاله د ټولو دپاره خپلې جزاګانې او خپل عذابونه او مقرر کړي دي او هغه څوک چې ثوابونه ګټي د هغې دپاره هم اجرونه او عوضونه په دې دنیا او په هغې دنیا باندې مقرر کړي. الله تعالی مو د هغې ډلې نه حساب کړي کوم خلک چې اعمال صالحه کوي او کوم خلک چې الله جل جلاله د شپې هم پېژني د ورځې هم پېژني په هر حال او په هر حین کې او په هره لحظه کې الله جل جلاله یاد وي. وروسته له دې نه کوم آیات شریف چې ما ولوستو دا نن د سارق یا د غل په دپاره دی کوم څوک چې غلا کوي ښځه وي که نر وي غلا کوي. اول خو د قرآن معجزه په دې کې ده چې کله زنا کېږي نو د زنا په باره کې الزانیة والزاني اول ښځه ذکر شوې ده په زنا کې په قرآن عظیم شان کې ځکه چې ټول فساد په ښځه کې وي او دلته والسارق والسارقة اول سړی ذکر شوی او بیا ښځه ذکر شوې ده ځکه چې دلته ټول فساد په سړي کې وي. سړی هغه زړه لري چې غلا کولی شي ښځه هغومره تکړه نه وي بعضې ځینې ښځې حساب نه دي اما ښځه نظر د سړي پورې ضعیفه وي هغومره زړورتیا نه لري او غلا یو زړورتیا غواړي چال و فریب غواړي چالاکي غواړي منډه ترړه غواړي وسله استعمال غواړي
نور هغه کارونه غواړي چې کوم یو د غلا اسباب او اعمال دي هغه ټول کولی شي ستا نارینه او ښځه د دې نه نسبتا کمه وي نو دا د قرآن عظیم شان اعجاز دی چې په هغې ځای کې هغه ښځه مخکې کړې او دلته یې سړی مخکې کړی نو فرمایي الله جل جلاله والسارق والسارقة دا سوره مائده ده او 38 آیات دی والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما کوم یو چې غل دی او کوم یو چې غله ده ښځه ده فاقطعوا غوڅ کړئ د ده او کټ کړئ د ده ایدیهما د دواړو لاسونه جزاء دا د دوی لپاره جزا ده دا د دوی بدله د جرم ده او دا د دوی لپاره هغه څه دي چې دوی کوم عمل کړی دی د هغې عمل په بدل کې څوک ورته همداسې جزا نه ورکوي په خپل سر جزا نه ورکوي بلکې جزاء بما کسبه په هغه څه باندې جزا ورکوي چې دوی کسب د دې دواړو کړی دی یعنې سارق او سارقتي دواړو د دې کسب کړی دی او غلا ته ورلنډ شوي دي او بالفعل او بالعمل یې کړې ده نکالا من الله دا د خدای د خوا نه تنبیه ده کوم یو چې غل او غل دی او دوی کوم کسب کړی دی نو فقطعوا ایدیهما د دوی دا غوڅ کړئ دا لاسونه نکالا من الله دا د الله د خوا نه تنبیه او عبرت دی د نور خلقو دپاره تر څو پورې چې مجرم په اجتماع کې موجود وي په اجتماع کې امن امان نشي راتلی تر څو چې امیر صالح نه وي لاندې خلکو کې صلاحت نشي راتلی تر څو چې حکومت صالح نه وي رعیت هم صالح کېدلی نشي تر څو چې د الله تعالی حدود او تعزیرات او د هغې جزاګانې نه تطبیقېږي په یو اجتماع کې په هغې ټولنه کې کله هم امن و امان نشي راتلی والله عزیز حکیم او الله چې دی غالب دی او حکیم دی غالب خو بې د هغې نه غالب دی ټول مخلوقات یې پیدا کړي او هر قوم ته چې خوښه شوې ده په سرنګون کړی دی او سرچپۍ اړولې په قسمونو قسمونو عذابونو باندې معذب کړی دی خو حکیم دا دی چې د هر چا دپاره خپل یو د حکمت یو وجیزه او یو فریضه راپوښتلې ده د نیک سړي دپاره حکیم دی ځکه چې جنت ورته ورکوي او صلاحت او انسانیت ورته ښیي او د یو بد سړي دپاره حکیم ځکه دی چې خپله جزا ورته ورکوي او حکمت یې دا دی چې ای ستا غله چې ستا لاس غوڅ شي ته به په خپله په سړی شي او ته به په خپله پوه شي او ټوله اجتماع به درنه په امان شي ټوله ټولنه به ستا نه ستا د راحت راکوي فمن تابه بیا فرمایي همدغه غفور رحیم خدای فمن تابه هغه څوک چې توبه وباسي من بعد ظلمه بعد د دې ظلم نه هر ظلم یې چې کړی وي ظلم من ظلمات ظلم د تیارو نه دی هر قسم تیاره دي چې کړی وي یتیم دي ځورولی مور و پلار دي ځورولی جرم دي کړی وي خلکو ته دي کنځل کړي وي رشوت دي خوړلی وي خیانت دي کړی وي اختلاس دي کړی وي غصب دي کړی وي د چا بې رضا زوی او لور دي ځورولي وي اختطاف دي کړی وي بې حرمتي دي کړي وي عرض دي د خلکو خپو لاندې کړي وي هغه ټول په ظلم کې راځي ټول جرمونو تنوع بیله بیله ده خو ظلم یو عمومي اصطلاح ده چې یو سړي ته ویل کېږي چې د هغې زړه بلکل د شریعت نه ګرځېدلی نو بیا فرمایي من تابه من بعد ظلمه هغه چې څوک د خپل ظلم نه راوګرځېږي او توبه یې وکړه او الله ته یې رجوع وکړه واصلح فان الله یتوب علیه فلهذا دې صلح وکړه او اصلاح شو او برابر شو بیا الله فإن الله يتوب عليه الله په دې ته په منډه باندې راځي الله د توبه قبلې د باندې رجوع کوي او هغه ټول ګناهونه ورته بخي ان الله غفور رحیم تاکید کوي چې زه خو درته رجعتم کوم درته راتګم کوم درته راځم خو دا هم واوره بیا په خپله خدای سړي ته وایي چې ان الله غفور رحیم بېشک او په تحقیق سره الله تعالی غفور او رحیم دی عفا کوونکی دی او رحیم دی هغه رحیم څنګه هغه رحیم تا ته په کور کې هم رحیم دی ستا په کورنۍ کې هم برکت اچولی شي تا ته په خپل ځان کې هم رحیم دی ستا په ځان کې هم رحمت کولی شي تا ته په دې ټول جهان کې هم رحمت کولی شي تا ته د رحمت هغه څه چې ته یې لټې هغه ټول درته برابرولی شي فلهذا غفور او رحیم په همدې لړ کې حدیث شریف د رسول الله صلی الله علیه وسلم عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي ما اوریدلی دا بیبي وایي ام المؤمنین وایي
چې ما اورېدلي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه، یعنې په خپله مې ترې په غوږونو اورېدلي، ځکه چې صحیح حدیث همدې ته وایي چې وایې اورې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه، وګورې رسول الله صلی الله علیه وسلم درته ووایي رسول الله صلی الله علیه وسلم نو تقطع الید فی ربع دینار فصاعدا، او قطع کلاس د غله کله چې برابر وي د څلورمې برخې د دینار سره، او څلورمې برخې د دینار سره فصاعدا، او که د دې نه زیات نو هغه مال چې غلا کړی وي هغې مال کې د دې لاس قطع کېږي. اوس راځو دې ته چې غلا څه ته وایي، غلا تعریف څه دی؟ علما ټول په دې باندې دي چې غلا په د ورځ هم کېږي او د شپې هم کېږي. غلا په عامو ځایونو کې کېږي او په خصوصي ځایونو کې هم کېږي، په کورونو کې هم کېږي او په مؤسساتو او شرکتونو کې هم کېږي، په جامع او ټولنیز ځایونو کې هم کېږي، د سپورټ په میدانونو کې هم کېږي، د لښکر په وخت کې هم کېږي، هر وخت غلا کېږي. خو دلته اوس مطلب هغه غلا ده چې په هغې کې لاس غوڅېږي، او هغه غلا کومه ده؟ لمر پرېواتنه تر لمر خاته پورې په دې منځ کې که یو سړی د چا کور ته ننوځي او د هغې مال په خفیه طرف او په پټ طرف باندې واخلي، قلف مات کړي، جنایت وکړي، او د دې کوم روایت نه وي چې دې کور ته ننوځي. د مثال په طور روایت بیا څنګه وي؟ روایت یې داسې دی که چېرته دا سړی غلام وي، که چېرته دا سړی نوکر وي، که چېرته دا سړی معمار وي، که چېرته دا سړی د دې کور خپلوان وي، د دې کور خاوندان وي، نو بیا کولی شي چې دې کور ته ننوځي. دا هغه تعریف پرې نه صحیح کېږي کوم یو نابلد سړی چې راځي یا دیوال سوری کوي یا قلف ماتوي او یا هغه دې ته ځان رسوي چې هغه پټ مال په طریقه سره راواخلي، او که فرضاً برخورد کوي هم د کور والا سره برخورد هم وکړي. دا د خپله د غله تعریف. او د کور والا تعریف، هغې خپل مال په یو داسې حرز کې اچولی وي، حرز یعنې ساتنه او حفاظت کې اچولی وي. هغه حرز هغه ځای ته ویلی کېږي چې د هغې مال پکې پټ شوی دی، او هغې مال دپاره کړي المارۍ ده، کوټه ده، منا ده، تادا ده، تاخچه ده، بکس دی، هر شی چې دی هغې د خپل مال د احتیاط دپاره نظر د احوالو په مناسبت، نظر په خپل اقتصاد باندې د دې مال دپاره یو ځای منګي کې اچولي پیسې، هر څه چې کړي د خپلې پیسې پټې کړي، او دا غل ورځي دغه منګي ته ځان رسوي، دې صندوق ته ځان رسوي، دې کوټې ته ځان رسوي، دې کمرې کې ننوځي او دا مال پټوي. نو اوس د دې دوه ثابته شو، یو خو د دې مال شخصي مال شو، د دې سړي شخصي مال شو، او دویم دا ده چې دې ساتلی دی د دې نه چې څوک باید ورنه دا وانخلي، د خپل ملکیت دی، په هېڅ دستور باندې باید چاته نه ورکوي او نه یې چاته ښیي، پټ او پنهان مال دی. فلهذا دا غل دی. کله چې دا شرایط برابر شي او ونیول شي غل په دې کې، نو بیا دې لاس غوڅ کړلی شي، د بند څخه دې غوڅ کړلی شي، او دا لاس دې ښی لاس غوڅ کړلی شي، ځکه دا سرقه صغرا وه او بله هفته کې هم سرقه کبرا ولوستله او هغې باندې بحث وکړ. نو اوس چې دا لاس غوڅ شو د دې لپاره، د دې لاس غوڅېدو دپاره، حتی تر دې پورې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو غل نه لاس غوڅ کړ، ورته یې ویل چې دا لاس د ده په غاړه کې واچوئ چې ټول خلک یې وګوري، او د ده په غاړه کې تر څو پورې دا ټول خلک د دې نه عبرت واخلي. د دې لپاره قوانین د دنیا، مصنوعي قوانین یا وضعي قوانین د دنیا او شرعي قوانینو کې دومره فرق دی. که چېرته د یو غل نه لاس غوڅ شي په یو ښار کې، ټول ښار په امن کېږي، او که یو غل په یو داسې ځای کې واچول شي چې هغې دپاره ټول خوراک رسېږي، ټول هر څه رسېږي ورته، هغه بیا چې ووځي د هغه خپل زندان نه، او کومه یو ماده او کوم یو فقره چې ورته تعین شوي وي د حفظ دپاره، د هغې په پورې کولو سره بیا هم غلا کوي، کېدای شي د هغې نه زیاته غلا وکړي. تر څو پورې ولې یو عالم وایي د یو لاس چې کله ته یې غوڅ کړې او د یو بل چا لاس غوڅ کړې، د هغې 500 دیناره د هغې دیت دی، 500 دیناره یې د سره زر د هغې دیت دی. ولې د یو غل دپاره 4مه برخه د یو دینار د دې دپاره چې 4مه برخه غلا وکړي، نو دی باید پکې لاس یې پکې غوڅ شي. ولې عالمان دا وایي هغه لاس چې بل چا غوڅ کړی او تعرض یې پرې کړی، هغه یو شریف لاس و، هغه د اجتماع د یو کار لاس و، هغه د یو اجتماع د ښېګڼې لاس و، هغه د نیکۍ لاس و، هغه یو بهتر او یو شریف او یو اعلی لاس و او یو اوچت لاس و. او دغه چې د غل په 4مه برخه د دینار کې غوڅېږي،
دا هغه رذیل لاس دی چې باید دا لاس قطع شي تر څو پورې ټول خلک د دې نه په امان کې شي. ځکه کله چې د دې دا لاس وي دا کلم هم نه ودرېږي، همدې لاس باندې هر څه کوي او نور خلکو دپاره یې الله تعالی داسې عبرت کي چې بیا هېڅ وخت یې ونه شي کړلی چې دې بیا غلا وکړي. دویم ځل که غلا وکړي نو علما په دې باندې وایي چې باید چې بل لاس یې چپه خپه مخکې ښی لاس ورپسې چپه خپه غوڅه شي. بیا یې که درېیم ځل باندې وکړه بیا یې بله خپه غوڅه شي، یعنې څلور واړه اندامونه یې په څلور واره غلا کې غوڅېږي. ښی لاس، بیا ورپسې چپه خپه، بیا ورپسې چپ لاس، بیا ورپسې ښی خپه، دا یو په بله باندې غوڅېږي. یو حدیث شریف کې دا راځي وروسته د دې نه علي رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې راځي ځینې علما وایي دا حدیث منسوخ شوی دی او ځینې علما وایي دا صحیح دی. څلور ځل یو سړي غلا وکړه، رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې یو ځل یې غوڅ کړئ لاس، بیا دویم لاس ته یې غوڅ کړه، بیا یې درېیمه خپه غوڅه کړه، بیا یې څلورم ځل بیا خپه غوڅه کړه، بیا یې وویل چې دې بیا غلا کړې ده په هماغه شلو شوټو لاسونو باندې. وګورئ دلته یو سړي حرفوي شي، حرفی شي او کسبي شي، بیا ورته ویل چې دا فقتلوه، دا ووژنئ. او بیا وایي صحابه چې مونږ یو کوی کې واچو فرما علیه الحجر، مونږ په دې باندې تیږې ور واچولې او په دې کې نو علي رضی الله عنه داسې وایي چې که چېرته یو سړی ژوندی وي او عمر رضی الله عنه هم دا تاییدوي چې یو ځل یې لاس غوڅ شي بیا بل ځل لاس د غوڅېدو په ځای باندې دا ښه دی چې په زندان کې واچول شي. ځکه سړی خجالت خوري د دې نه چې دا به ډوډۍ په څه شي خوري، استنجا به په څه باندې کوي، اودس به په څه ترتیب باندې کوي. زندان کې دې تر هغې پورې واچول شي تر څو پورې چې دا سړی مړ شي. عمر رضی الله عنه، علي رضی الله عنه او امام صاحب ابو حنیفه هم دا نظر تاییدوي. اوس راځو دې ته د څلورمه برخه د دینار دلته فصاعدا یې لیکلي او نور امام صاحب ابو حنیفه د ابن عباس نه روایت کوي چې یو سړي نه لاس غوڅېده په څلورمه برخه د دینار کې چې شافعي او احمد رضی الله عنه فرمایي او دلته په حدیث کې هم راځي. د دې لپاره نور حدیثونه پیدا کوي چې په میجن کې باید غوڅ شي. میجن سپر ته ویلی کېږي. کله چې انسان د دشمن په مقابل کې سپر استعمالوي که میجن د چا نه پټ کړي د هغې په قیمت باندې حدیث کې وایي 3 ریال دراهم، د دې 3 دراهم قیمت دی. مګر ځینې صحابه وایي چې نه، د دې میجن قیمت مختلف دی، کله 10 دیناره وي، کله 10 درهمه وي او کله 3 دیناره وي. او بیا داسې فرمایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دا هم راغلی دي چې زیات د دینار نه باید څلورمې برخې د دینار نه زیات راغلی وي، ځکه د الله جل جلاله رسول دا هم فرمایلی دي. نو دلته مسئله مختلفه کېږي. امام صاحب او ابن عباس رضی الله عنه نه نقل کوي او هغه وایي چې باید چې 10 دراهم یو دینار شي. په هغه وخت کې یو میجن قیمت میجن قیمت د هغې چې سپرو د هغې قیمت 10 درهمه یا 14 درهمه، فلهذا 10 درهمو باندې د غوښ څلورمه برخه د دینار نه بلکې 2 برخې دینار باید شي. او هر دینار په شرعي حساب سره 2 وربشې دی. 2 وربشې نو 18 وربشې چې یو سړی پټې کړي د 18 وربشو په اندازه چې سره زر پټ کړي، طلا پټه کړي، نو د هغې باندې دغه قطعه د لاس راځي. فلهذا دینار هغه وخت کې شرعي دینار د سرو زرو نه جوړ شوی نو د سرو زرو دپاره وایي. او په یو بل لفظ کې هغه دا وایي چې د هغې قیمت د میجن وي. اوس د رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې فرمایي عن ابي هريره رضی الله عنه قال رسول الله صلی الله علیه وسلم لعن الله السارق، لعنت دی وي په سارق باندې، هغه څوک چې غلا کوي. البیدتو چې یوه هګۍ او یا یو سفال او یا یو تخم لکه د چرګې ماکیان دا پټوي، فتقطع یده غوڅ کوي د دې لاسونه، ویسرق الحبل او یا یوه رسۍ او یو پړی او یوه رسۍ پټوي، فتقطع یده غوڅ کوي د دې لاسونه. رواه متفق علیه. اوس علما دا وایي چې بید مونږ صحیح ده چې مونږ د چرګې هګۍ ته هم بید ویلی شو، تخم هم ورته ویلی شو، مګر دا هغه بید نه دی. دا هغه بید دی چې یو جنګ والا سړی په سرۍ او هغه د تیږې نه وي چې د هغې قیمت اوچت دی. او دویم وایي چې دې کې باید لاس هغه وخت غوڅ شي چې کله د دې چرګې قیمت نه وي. یا دا وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم
د استهزاء او د سپکوالي د یو مجرم دپاره چې خدای ته دومره وشرمولي او دومره بې شخصیته یې کړي چې یوه هګۍ هم پټې او هغې باندې هم اډ نه یا دا چې بیدتون هغه د اوسپنې خولۍ هغې ته هم هګۍ ویلی کېږي هغې ته هم بیده ویلی کېږي چې هغه په سره نو د هغې په قیمت باندې سړي لاس ګوت شي ویسرق الحبل وی رسۍ دې غوڅه کړي بیا وایي ښه وایي دې کې خو دې وویلې تاویل دې وکړه چې هغه بیده هغه د جنګ خولۍ ته وایي په حبل او په رسۍ کې ته وایي علما ورته وایي جواب وایي ورته حنفي علما ورته جواب دا هغه حبل دی چې په هغې باندې کښتۍ تړل کېږي چې د هغې قیمت هم ډېر اوچت دی نو یو وړوکی پړی سړی نه پټوي او یا د دې لپاره چې دا دومره رزیل شو چې یو وړوکی پړی هم پټوي خو دلته علت د حنفیانو او د هغه کسانو صحابو چې د حنفیانو ته نقل د مذهب کړی دی ابن عباس او نور ورونو نه نور صحابه کرام دي نو هغه ورته وایي چې بیده هغه د جنګ خولۍ ده او حبل چې دی هغه باندې چې کښتۍ تړل کېږي هغه د هغې دی اوس راځو دې ته چې دا ټول شیان خو کېږي او قطع د لاس راځي دا ولې راځي د دې لپاره چې د یو سړي د لاس غوڅېدو لپاره ټوله اجتماع ټوله ټولنه په ارام شي جرم ورک شي ضعف ورک شي هو دا شی نشته دی چې کله حکومت په خپله باندې خپل امیر او تاڼهدار او خپله جنرال او خپله پولیس غل وي نو ټول رعیت غل وي او کله چې هغه پاک وي نو دا ټول خلک پاک وي نو کله چې د دې ټول یا د یو بل شفاعت قبلوي څارنوال ته ورځي پولیس ته ورځي قاضي ته ورځي د هغې شفاعت پکې کوي کله چې شفاعت پکې وکړي نو د هغې په شفاعت باندې خوشي کوي ځکه وایي چې د دې شفاعت باید منظور شي د دې لپاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې شفاعت دې نه منل کېږي ولو که هر څنګه وي هغه حدیث شریف دا دی وعن عائشه رضی الله عنها عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي ان قریشا په قریشو کې احمدهم المرأة المخزومية التي سرقت یوې ښځې مخزومیه چې د قریشو نه وه برۍ نوم دی دې غلا وکړه من یکلم فیها رسول الله صلی الله علیه وسلم دې خلکو ویل چې څوک به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې په هکله باندې خبرې وکړي ځکه دا خو یوه ډېره ښایسته قوم نه ده قریشي ده او دا باید د یوې ښې کورنۍ نه ده دا باید دا ښه کورنۍ بدنامه نه شي نو اوس ومن یجتری علیه الا اسامة بن زید حب رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی غوره کړه اسامه بن زید رضی الله عنه اسامه بن زید رضی الله عنه د حسنیانو سره سم رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله سینه باندې کېنولې په خپل غېږ کې کېنولې مچې ترې اغوستې دي حتی د دې ګړنګ یې وخت پاکو عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ورته وایي ته د یو دې ګړنګ پاکې د اسامه ګړنګ پاکې او دا یو تور حبشي دی او دا د زید بن ثابت چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم متبني هغې ورته زوی ویلی د هغې زوی دی نو دې ورته وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم والله زه دې سره محبت کوم دا زما ته ډېر زیات ګران دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو لاسونو د دې پوز او ګړنګ یې پاکه ولهذا دې خلکو ته ویل فقال ورشه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ووایي چې دا ښځه پرېږدي شفاعت ورته وکړه زموږ واسطه شه نو هغه ورته فقال اتشفع ایا ته ما ته هغه شي کې شفاعت کوي فی حد من حدود الله هغه حد کې چې هغه حدود الله دي د خدای تعالی خپله جزا په قرآن کې نو ډېر زیات په غوسه شو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خجالت شو دې بیا وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم جګ شو منبر ته ثم قام فخطب بیا یې داسې وویل او خطبه یې فقال یا ایها الناس ای خلکو پوه شئ انما ضل من کان قبلکم هغه کسان چې ستاسو نه مخکې هغه ټول ګمراه شوي انهم کانوا اذا سرق فیهم شریف کله به چې دوی کې یو شریف سړي غلا وکړه ترکوه پرېښوده به یې د دې لپاره چې دا شریف یو د شریف خاندان سړی دی او دا خو پلانې دی او مجاهد دی او دا پلانې دی او جنرال دی او دا پلانې دی او قاضي دی او دا پلانې دی او وزیر دی نو ترکوه دا وکیل دی دغه به یې پرېښوده واذا سرق فیهم الضعیف او کله به چې یو ضعیف سړي هغه څوک به چې واسطه یې نه لرله نه به یې جنرال لره او نه به یې وزیر او نه به اقامو علیه الحد هغې باندې بیا حد بیا تطبیقو او هغې نه بیا مړوند کې لاس غوڅو وایما الله لو ان فاطمه ای خلکو پوه شئ ویل ان فاطمه بنت محمد سرقت که چېرته فاطمه د محمد لور غلا وکړي لقطع یدها زه به د دې لاس غوڅ کړم یعنې د خدای په حدودو او د خدای په قوانینو کې هیڅوک نشي کولی چې شفاعت وکړي
او د شفاعت لپاره کوم لار نشته دی ولې چې قرآن عظیم شان په دې باندې دی د دې معنا دا ده چې موږ شفاعت وکړو مجرم وبخو نو اوس زموږ خپله ټولنه وګورئ چې په څومره اندازې پورې خرابه شوې ده د همدې شفاعتونو نه رافع بن خدیج رضی الله عنه فرمایي قال ولا قطع فی ثمر ولا کثر فرمایي رافع رضی الله عنه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ثمر کې یعنی که څوک د ونې نه کوم شی غوڅکي او بوی خوري او کومه میوه وي نو په هغې کې نشته دی قطع ولا کثر او نه په کسر کې کسر د خرما د بوټي په سر باندې یو غټ وږی 1 کیلو قدر کېږي چې هغه ډېر زیات خوب وي او قیمت یې هم ډېر وي په هغې کې هم نشته دی او بل دا دی چې منتهب یا نبهه چې کوي هغه غارتګر وي راځي تا نه یو ځل په چالاکۍ سره یو شی درنه تختی دې ته منتهب ویلی کېږي لکه زموږ او ستاسو خلک یې کوي او دویم نباش هغه قبرکن یا کفنکش چې کفن وباسي دې کې هم قطع نشته د لاس ځکه دا عام معبر کې ټولو خلکو په مخ کې دا تختی قطع د لاس پکې نشته نباش یا قبرکن چې کوم یو کفن غلا کوي هغې کې هم نشته دی دا د ابو حنیفه صاحب مذهب دی خائن چې دی هغې کې قطع نشته مګر بند او زندان ورته شته خائن چاته ویلی کېږي چالاکي کوي تا باندې درته هغه دغه خبرې کوي خپل امیران خوشحالوي نور ټول دفتر یې شاته اچولی وي څومره چې پیسې وي محروقات وي څومره د تیلو پیسې وي څومره عشا او عباده وي ټول یې جوب کې اچولی وي مګر دې ته خائن ویلی کېږي دویم اختلاس کننده دې ته وایي چې په هغه نوم په دغه نوم باندې ټول مال دې وخوري او بالاخره هغه درنه هر څه لرې کړي دې کې هم قتل شته خو زندان پکې شته دریم والغاصب غاصب هغه چاته ویلی کېږي چې هغه ځمکه غصب کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي یو شبر ځمکه کې یو سړی د چا نه غصب کړي او یا یې د هر ځای نه غصب کړي 7 طبقې ځمکه به په آخرت کې د دې په غاړه کې پرته وي لکه زموږ غاصبین چې دي اوس د دې لپاره خپل پلار چې کله د خپل زوی نه غلا وکړي انت و مالک لابیک دې کې قطع نشته دی مور یې کې وکړي نشته دی کوم مسترب چې وږی تږی وي د چا نه ډوډۍ وخوړی او شی ته یې وړ هغې کې قطع نشته دی سبي یا وړوکي کې نشته دی مجنون کې نشته دی کوم څوک چې خمر خنزیر د موسیقي آلات غلا کړي هغې کې قطع د لاس نشته دی مګر تعذیر پکې شته دی کوم څوک چې د جومات نه د سپورت د میدان نه د بل ځای نه داسې عمومي ځایانو نه چې شی ځکه د هغې دپاره حرز ساتنه معلومه نه ده چې دا ساتل شوی دی او که نه دی شوی په آخر کې درته دا وایم رسول الله صلی الله علیه وسلم رواه احمد و مشکات یو حدیث د عمر بن العاص رضی الله عنه نه روایت کوي کوم قوم کې چې زنا ډېره شي الله جل جلاله په قحط باندې اخته کوي او قحط پکې ډېر وي بارانونه پکې نه کېږي او د قحط موجبات ورته کېږي سړي ته بلکل هر څه روزي اخلي او کبیر خوري یو حرامه روزي خوري دا د قحط دی او دویم رشوت لعن الله على الراشي والمرتشي وما بينهما الله تعالی لعنت کړی دی رشوت خوړونکي او رشوت ورکوونکي او څوک چې په مابین کې دلالت کوي او څوک پکې هغه څوک چې پکې استعمالیږي تا ته به دومره درکړم او هغې ته به دومره درکړم او دا واورئ چې په رشوت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي کوم قوم کې چې رشوت نه شي رعب پکې الله تعالی اچي داسې رعب او داسې ویره پکې اچي چې هیڅوک نشي کولی چې هغې ته تسکین ورکړي لکه زموږ ستاسو په خلکو کې چې اچول شوي تجربې سره یې ګورو که رشوت نه وي دی په ازادۍ خپل دفتر ته تللی شي اوس نشي تللی دی میمنخانې ته نشي تللی د دې طاقت نه وي یو وړوکي افسر نه نیولي تر یو غټ افسره پورې دی خایف یو خاین وي چې کوم ځای کې به څوک راځي یو طالب ورته معجزه شوی طالب په کوم ښار کې چېرته کوم یو انداز وکړي یا ویونه کړي او الله جلاله دی په کابل کې په خپل وزارت کې په امن نه دی په خپل کور کې په امن نه دی سره د باډیکاټانو په امن نه دی کله لاره کې قسمه قسم لرګي اچوي کله لاره کې سیمټي دیوالونه جوړوي کله یو څه کوي کله ترافیک ودروي کله د خلکو موټر جمع کوي ولې دا خائف دی او خائن دی دا رشوتخور دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي دې کې الله تعالی رعب اچولی ترس اچولی دی به کله مطمئنا خپل ژوند ونه کړي او نه به یې په مخ باندې ګورځي نو د دې لپاره الله تعالی مو د ټولو هغه قوانینو نه وساتي چې الله جل جلاله ورباندې حد مقرر کړي اله العالمین موږ ته نیکي را یاده کړي خدای موږ د رشوت نه وساتي د اختلاس نه وساتي د غصب نه وساتي د سرقت نه وساتي هغه اعمالو نه چې ته پرې خفه کېږي خدای د هغې نه وساتي اله العالمین مجرمان اصلاح کړي خدای ته ورته هدایت وکړي که هدایت نه وي ته یې په خپله جزا باندې ورسې خدای زموږ په حکومت کې راسخ خلک او پاک خلک راولي منځ ته چې رشوت نه لري وي
خدای په افغانستان کې امن او امان برقرار کړي الہ العالمین د دنیا او مسلمانان د هر رقم جرم او تکلیف نه خلاص کړي خدای زموږ په کورونو کې رحمتونه واچوي زموږ په ټولنو کې رحمتونه واچوي زموږ په جوماتونو او د ناستو ځایونو کې رحمتونه واچوي خدای موږ ستا عبادت ته مخه کړي په هغه لاره برابر کړي چې نیک اعمال وي ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار